مال واده نه کې خو بابا هزار به واخلې اوس یې رانه کړی دی دا شعر چې مې وویل نو واده یې راله وکړو دا کله کله کور کې وایو افسوس ته دې له دې نه سړی وګوري ژوند ته چې د وروسته زاویې نه سړی وګوري او پلار مې په یوه قلا کې شپږ ورونه پریښي دي تا پسې د کمې دروازې نه سړی وګوري او سترګې تې وباسم تماشه کوه ښایسته یاره تا ته خو داسې د نږدې نه سړی وګوري سترګې دې وباسم تماشه کوه ښایسته یاره تا ته خو دې هسې د نږدې نه سړی وګوري او شمه داسې ښکاري لکه سوځي د فریب په اور ځان ته چې د ورکې فاصلې نه سړی وګوري او مینه دې ضرور کړې ده تاجه دروغ مه وایه ستا خو چې د مخ د اندازې نه سړی وګوري څو شعرونه درته وایم وایي چې شاکر صاحب وایي چې پروا مې نشته دی اشنا که ستا د وړ نه یم پروا مې نشته دی اشنا که ستا د وړ نه یم شکر وباسم په دې چې درته پړ نه یم او زما وطنه زما مور یې رالوی کړی دی یم زما وطنه زما مور یې رالوی کړی دی یم ستا د جنډې لاندې که مړ شوم نو مړ نه یم زما وطنه زما مور یې رالوی کړی دی یم ستا د جنډې لاندې که مړ شوم نو مړ نه یم او که په تا رور خبر شو څه وشو پروا مه کوه که په تا رور خبر شو څه وشو پروا مه کوه لیونی زه در سره هم ولې ککړ نه یم او دغه یو څو شعرونه نور چې سبا لوي په ځان مخ تورن نشي کېناستی سبا لوي په ځان مخ تورن نشي کېناستی یو ماشه دی اشنا په بدن نشي کېناستی او انسان ستا د امن د داو دغه ثبوت دی مرغۍ درنه د خاخ په لمن نشي کېناستی مننه انسان ستا د امن د داو دغه ثبوت دی مرغۍ درنه د خاخ په لمن نشي کېناستی او زما پسې چې شاته لکه سپي غاپي یارانو سیلمه را سره یو هم قطن نشي کېناستی او چې ته نه یې نو تا چې یقین وکړه بې له تا نه هېڅوک زما د زړه په ګلشن نشي کېناستی دغه څو زاړه لنډ بار شعرونه چې والله هزار به واخلې والله هزار به واخلې زما هزار به واخلې ماله واده نه کې خو بابا هزار به واخلې اوس یې رانه کړی دی دا شعر چې مې وویل نو واده یې راله وکړو دا کله کله کور کې وایي چې والله هزار به واخلې زما هزار به واخلې ماله واده نه کې خو بابا هزار به واخلې او شابه په لاس وراشه شابه په لاس وراشه دنیا هزار به واخلې زمانه لرې مزه زما هزار به واخلې تاج په سر خیالې ګوا باچا هزار به واخلې یو دوه شعرونه درته بلکل نوي وایم داسې دي چې زمونږ او ستاسو په عمل کې څه چل دی خفه دی زمونږ او ستاسو په عمل کې څه چل دی خفه دی د ځمکې خلکو توبه وباسئ خدای خفه دی او په دې غرض چې مو ترمنځه بیرته صلح وشي په دې غرض چې مو ترمنځه بیرته صلح وشي خفه به زه وم خو ما به وی لالی خفه دی په دې غرض چې مو په منځ کې بیرته صلح وشي خفه به زه وم خو ما به وی لالی خفه دی او زه هم بدنام ته هم بدنامه یاره زه هم بدنام ته هم بدنامه یاره راځه چې وجاړو ماښامه یاره او تا عادت کړی یم که هر څنګه وي تا عادت کړی یم که هر څنګه وي زمانه لرې مزه عامه یاره او تازه د جفا تبې ګیر کړم مننه تازه د جفا تبې ګیر کړم نن خو مې وڅنډه الهامه یاره او زه ښه کوشش کوم خو چل نه راځي زه ښه کوشش کوم خو چل نه راځي پرېوځي نه زما له پامه یاره او زه په زړه لاس ږدم او اظهار کومه زه په زړه لاس ږدم او اظهار کومه ته وروسته زور مه کوه ګامه یاره زه په زړه لاس ږدم او اظهار کومه ته وروسته زور مه کوه ګامه یاره او هغه که را نغله څه ستونزه به وي هغه که را نغله څه ستونزه به وي نن به دې بیا وکم ناکامه یاره هغه که را نغله څه ستونزه به وي نن به دې بیا وکم ناکامه یاره او یوازې نه یی مونږ هم داسې یو زار فلسطینه یاره شامه یاره یوازې نه یی مونږ هم داسې یو زار فلسطینه یاره شامه یاره او تاج دې په سخته کې څه ولیدو چې لاړې جوړه نغلې بیا قامه یاره او په دغه شعرونو اجازت والم چې های او افسوس ته دې له دې نه سړی وګوري ژوند ته چې د وروسته زاویې نه سړی وګوري او پلار مې په یوه قلا کې شپږ ورونه پریښي دي تا پسې د کمې دروازې نه سړی وګوري او سترګې تې وباسم تماشه کوه ښایسته یاره تا ته خو داسې د نږدې نه سړی وګوري سترګې تې وباسم تماشه کوه ښایسته یاره تا ته خو دې هسې د نږدې نه سړی وګوري او شمه داسې ښکاري لکه سوځي د فریب په اور ځان ته چې د ورکې فاصلې نه سړی وګوري او مینه دې ضرور کړې ده تاجه دروغ مه وایه ستا خو چې د مخ د اندازې نه سړی وګوري